اوس ته کېنه زه دا بیل ورکوم او بیا راځم ها د څه شي بیل ورکې په خپل هوټل کې بیل ورکې کېنه مړه ګپ لګو دونه وخت پس راغلی او بیل ورکې په خپل هوټل کې څوک بیل نه ورکې کېنه که نور دې څه طبیعت ته کېږي یخ مخ چې راوغواړو ډېره زیاته مننه زما خوږه دوسه او کېدی شي ماښام روټۍ له بیا راشم اوس ته نه ځم څه کارونه مې دي صحیح ده ته کېنه ډېره مننه چې دا ولې دې هلکانو ګوره دې بوټي د سره نه راچولي اوبه یې نه دي ورکړي دا خو ټول بوټي شنه دي او دا پکې وچ دی چې دا دې تپوس کول غواړي السلام علیکم ورور مې خیر څنګه دې ستا دا موټرسایکل مې لږ په کار اوس مېلمانه راغلي دی بازاره پورې ځم دا واله که نه موټرسایکل چابیانې دا دي او موټرسایکل هغه بار ولاړ ډېره مننه مهرباني نور څه خدمت دې تابع نه مهرباني ځه السلام علیکم سلام په خیر ستا ملګری نه و ستا موټرسایکل وجنګوو دا څه دی زما ملګری خو بچ دی که نه بچ دی که پته نه دی که بچ نه دی ما ته پته نه لګي خو زما په خیر من درد لګدو ما یې خبر ته ورسوم موټرسایکل په تندر مه وله خو چې هغه هلک بچ هغه ملګري ته مې خدای خیر کړی ټلیفون ورته وکړو اروره هغه ایوب راغی وایي موټرسایکل یې جنګولی ته خو بچ یې که نه زه بچ یم خو موټرسایکل لږ خراب شوی دی موټرسایکل په تندر والا په کباړې خرڅ کوو چې تا ته خدای خیر کړی چې تو بچې او زه شکر الحمدلله بچ یم بیخي ټکېدلی نه یم ښه موټرسایکل په تندر والا په کباړې خرڅ کوو چې تا ته خدای خیر کړی او تا دې خدای بچ کې موټرسایکل به بل والو ها او صحیح ده شکر دی هلک بچ دی موټرسایکل بل به والو زه شکر دی چې الله هغه بچ کړی دی صحیح ده زه راغلم بری وروره لږ ضرورت مې راغلی و او داسې 1 لاک روپۍ مې د یوې هفتې دپاره قرض پکار و یا به درله ډېر زر درکړم انشاءالله زما ستا خو د حساب کتاب نشته خو بارانونو کاروبار په ځای ولاړو او د هلکانو تنخواګانې جمع شوې هغوی له مې څه لږې ډېرې ورکړې او د هوټل کرایه مې ورکړه د بجلۍ بیل مې ورکړو په دې وخت کې میلاس ډېر تنګ دی خفه کېږې به نه ورو په قربان مې درکړې خو بیخي راسره څه ګنجایش نه جوړېږي به نه ټیک دی صحیح ده زه بل چاته ویم زه لاړم السلام علیکم ها ښه شهر السلام علیکم تا ملګري خو روانې کړو هغې صاحب خواله نه ایوب هلته نه ځم هغې ملګري نه مې بایکاټ وکړو د 20 کالو دوستانه و هغه ټوله سین مې وړه د نیمې شپې به یې راته رینګ وکړو پوه شوې شپې ورځ ته مې نه دي کړي کتلي خو د هغه خدمت ته ولاړو ما پیسې مسله مې ورسره ختمه کړه ولې خفه شوې ستا وړې خو دوستانه و د هغه سره بله ورځ مې 1 لاک روپۍ ایمرجنسي په کار شوي وې نو ورته مې وویې یوې هفتې دپاره یې قرض راکړه مخامخ انکار راته وکړو وی روپۍ موپۍ را سره نشته نو ما وی چې 1 لاک روپۍ ته مال نشي راکولی نو زما او ستا د دې یارۍ پاتې څه دي ما ستا خپله لار او زما خپله لار 2-3 ورځو نه راته رنګونه منګونه کوي واړو چوتو مینو او که تا چېرته ولید که نه دقه شانتې ورته ووایه چې زما لارې جدا او د هغه جدا زه به وینم زه صحیح ده بچوړه خوا د خیل ته به لاړ شي چې سبزي نه راوړو هغه امیر صاحب نه د هغه ته وایه زما پلار وایي چې مونږ له سبزي راکړه سبزي به آزاد راوړي بل خوا لاړ شي آزاد راته مېلمانه را روان دي ښه منډه شبه السلام علیکم وعلیکم السلام ایوب په خیر ښه برابر یې جوړې خیر حاجي صاحب ستا ملګري مې برګونو څه ولیدو ډېر زیات خفه و ساړو به و ولې خیر دی ایوب خانه ما ته اوس علم نشته د یو 3 ورځو ته رنګونه کوم موبایل هم نه شوته په خپله څه په حساب نه پوهېږم یا حاجي صاحب زه خبر یم چې په څه خفه دی ستا نه قرض روپۍ غوښتې او تا روپۍ نه ورکولې نو په هغې خفه دی ما ته هم اندازه وه چې په دغه خبره خفه دی خو د انسان سره ټول عمر ښه کوه هغه ورته نه ښکاري خو چې یو ورځ دې ورته د یوې خبرې انکار وکړو نو هغه ورته ښکاري دا زموږ د دې پښتنو یو رواج دی او دا پته ورته نه لکه څنګه زه مجبور یم کیدای شي داسې دا بل مسلمان هم مجبوروي نو د یو سړي د مجبورۍ نه غلطه پیدا اخیستل نه یې پکار چې پارټ ټایم د ما سره روپۍ وي نو د هغه نه روپۍ ښه دي ما به ورله ورکړي وي خو د ما سره روپۍ وې نه ایوبه په دوستانه کې د ټول عمر ښه او د 15 منټو انکار دا د ټول عمر برابر دی